بسم الله الرحمن الرحیم. موږ د stoichiometry چپټر کمپلیټ ویلو. دا هغه چې کوم بیسیک ټاپکس ول او څونه بیسیک خبرې هغه موږ کړې وي. اوس د دې چې کوم د ام سی کیوز پریکټس ته یو څو ام سی کیوز به د دې چپټر اکارډینګ کوو. ګورئ په دې کې ما بیسیک ام سی کیوز راغستلې دي او بیا به ورپسې ورو ورو موږ کمپلیکس ام سی کیوز ته ځو. نو بیسیک خبرې چې اول زده شي نو بیا کمپلیکس اساني. ګورئ اولنی ام سی کیوز ما دلته لیکلی دی چې د سلفر ډای اکساید او د کیفین د دې مالیکولر ماس را معلوم کړئ. نو ګورئ موږ مالیکولر ماس داسې ډیفاین کړی و چې د سنګل مالیکیول چې څومره ماس دی په ای ام یو کې دې ته موږ مالیکولر ماس وایو. اوس ګورئ د دې سلفر ډای اکساید وایي مالیکولر ماس را معلوم کړئ. نو ګورئ د سلفر ماس چې دی هغه دی 32 او د اکسیجن ماس چې دی نو هغه دی 16. اوس ګورئ په دې کې یو سلفر دی او دوه پکې اکسیجن دی. نو د یو سلفر ماس خو راغی 32 او 2 د دې مطابق راغی او اکسیجن دی 2 ملټیپلای بای 16. نو د دې نو هم سره راغی 32 او دا 32 په خپل ځای راغی. نو زموږ انسر به راځي 64. خو دلته به اوس یونټ څه لګو. نو په مالیکولر ماس موږ ویلو چې دا به په ای ام یو کې ایکسپریس کیږي. نو 64 ای ام یو دا د څه راغی مالیکولر ماس راغی. اوس ګورئ دویم موږ راکړی دی کیفین او د دې فارمولې موږ راکړي ده C8H10N4O2. نو اوس ګورئ په دې کې 8 کاربن دی 10 پکې هایدروجن دی 4 پکې نایټروجن دی او 2 پکې اکسیجن دی. اوس ګورئ د یو کاربن ماس چې دی هغه دی 12. نو د 8 کاربن ماس شي 12 ملټیپلای بای 8. د یو هایدروجن ماس ته 1 نو د 10 بشي 1 ملټیپلای بای 10. د یو نایټروجن ماس ته 14 نو د 4 نایټروجن ماس بشي 14 ملټیپلای بای 4. د یو اکسیجن ماس ته 16 او د دوه بشي 16 ملټیپلای بای 2. نو د دې نه براشي 32 د دې نه براشي 56 د دې نه براشي 10 او 12 چې تاسو د 8 سره ملټیپلای کوي د دې نه برازي 12 ملټیپلای بای 8 د دې نه براشي 90. دا 90 او 10 چې 8 شي نو د دې نه براشي 100 او پلس 56 او پلس 32. دا چې تاسو 8 کوي نو دا بشي 156 پلس 32. 6 2 8 5 3 8 188 188 AMU دا د سره راغی دا د مالیکولر ماس راغی. دا د مالیکولر ماس په دې طریقه باندې موږ را معلومو. خاص ګورئ دویم نمبر ام سی کیوز ما لیکلی دی وایي په 5.68 ګرام اف آیرن کې به څونه نمبر اف مولز موجود دي. اوس ګورئ موږ ته ګیون څه دی ماس او زموږ نه غواړي څه نمبر اف مولز. نو ګورئ د دې لپاره موږ یو خو فارموله ده چې نمبر اف مولز دا به برابري د ماس ان ګرام او ډیوایډ بای مولر ماس. دا تاسو د دې ویلیو پټ کړئ 5.68 او د مولر ماس چې دی نو هغه دی 56. دا د دې کالکولیشن چې تاسو وکړئ نو د دې نه به یو انسر داسې راوځي. اوس ګورئ بل د دې لږ شانته اسان میتډ دی. ګورئ د آیرن ماس څونه دی 56 دا د 1 مول ماس دی. نو ګورئ که دا 5.68 دا 8 مال لري کو دا ما صرف 56 واغستو نو دا د څه برابر دی د 1 مول برابر دی. که دا پوینټ زه دې خوا راولم نو دا بشي 5.6 ګرام. نو دا پوینټ پر دې ځینه هم دې خوا شفت شي نو دا بشي 0.1 مول. نو په اسانه طریقه باندې به دا مونږ داسې کوو. لږ شانته دې ویلیوز ته سوچ کوئ. خاص ګورئ یو دریم نمبر ام سی کیوز موږ راکړی دی وایي د 0.5 مولز اف کیلشیم کاربونیټ وایي د دې به څونه ماس. اوس ګورئ موږ ته مول ګیون دی او زموږ نه ماس ریکوایرډ دی. نو ګورئ د ماس تر معلومولو دپاره موږ فارموله څه لیکلې وه چې ماس ان ګرام دا به برابري د مول او ملټیپلای بای مولر ماس. اوس ګورئ مول موږ نه څونه راکړي دي 0.5 او د کیلشیم کاربونیټ مولر ماس په موږ په خپل را معلومو. ګورئ د یو کیلشیم ماس ته 40 د یو کاربن ماس ته 12 د یو اکسیجن ماس ته 16 او 3 اکسیجن د
د دې سره به مونږه 3 ملټیپلای کوو نو د دې نه به راشي 52 او د دې نه به راشي 48 نو دا به څه شي 100 به شي او دا چې بیا مونږ په ګرام پر مول کې ایکسپریس کوو نو دا به راشي مولر ماس نو ګورئ 0.5 ملټیپلای بای 100 دا مونږ ویلیول چې د کم یو ویلیو سره 0.5 ملټیپلای کیږي نو هغه ویلیو به څه کیږي هاف کیږي با نو دا به راشي 0.5 ملټیپلای بای 100 ګرام نو دا به راشي 50 ګرام دا 100 هاف کوي نو د 0.5 مولز اف کیلشیم کاربونیټ د دې ماس په څونه 50 ګرام وي خادلته ما یو بل ام سی کیوز لیکلی دی وای نمبر اف مولز کیلکولیټ کوي مونږ ته د واټر مالیکول تعداد راکړی دی 8.50 ملټیپلای بای 10 raised to the power 25 molecules of water راکړی دي وای په دې کې به څومره نمبر اف مولز موجود دي نو ګورئ د دې لپاره مونږ چې کومه فارموله لیکلې وه مونږ به وی چې مول دا به برابري د نمبر اف پارټیکلز او ډیوایډ بای ایوګاډرو نمبر مونږ دا فارموله لیکلې وه اوس ګورئ مول برابر دی نمبر اف پارټیکلز مونږ څومره راکړي دي 8.50 multiply by 10 raised to the power 25 او دای مونږ لا ایوګاډرو نمبر ویلیو څه ده 6.023 cross 10 raised to the power 23 اوس ګورئ دا پاور دا 10 to the power ویلیو بره وخیږي نو دلته پاور پازیټیو دی بره به داسې شي ماینس به شي دا به شي 10 raised to the power 25 minus 23 د 25 نه چې 23 تاسو ماینس کړئ نو به څه راشي 10 raised to the power 2 اوس ګورئ دا پوینټ دا ویلیو د کیلکولیشن کې دا سکیپ کوئ نو 8 ډیوایډ بای 6 راغی نو 2 4 ځا 8 او 2 3 ځا 6 ها بیا 4 ډیوایډ بای 3 تاسو وکئ نو دا به شي 3 1 ځا 3 دا راغی 1 او 3 3 ځا 9 د دې نه راغی 1.3 ملټیپلای بای 10 raised to the power 2 نمبر اف مولز با په دې کې موجود دي دا زمونږه approximate value رااله موږ بیا nearest value ته ګورو 1.3 multiply by 10 raised to the power 2 number of moles په پدونه water molecules کې موجود دي خبري ام سی کیو زموږ راکړی دی وای سونه کاپر atoms با موجودي په 0.5 mole of copper کې ګوره موږ ویلو چې کله هم موږ ته د number of molecules number of particles مالیکولز دي که آینز دي که ایټمز دي هغه مونږ ته ریکوایرډ دي دا غیر لپاره مونږ یو شارټ ټریک استعمال کړی وو هغه د n is equal to n multiply by na multiply by e دا e چې دی نو مونږ وایو چې په یو سب یونټ کې دنده څونه پارټیکلز موجود دي نو اوس کاپر ایټمز دي نو په یو دا یو کاپر ایټم دی نو انټیټي زما سره رااله 1 او ایوګاډرو نمبر په خپل ځای راغی او مول یې ماله څونه راکړي دي 0.5 راکړي دي حاضر دي چې لیکلی شم چې دا به شي 0.5 ملټیپلای بای ایوګاډرو نمبر ها که دا ایوګاډرو دا ویلیو زه اوپن کما نو دا به راشي 0.5 ملټیپلای بای 6 ملټیپلای بای 10 raised to the power 23 6 چې 0.5 سره ملټیپلای شي نو دا ویلیو به شي هاف نو دا به شي 3 ملټیپلای بای 10 raised to the power 23 نو دا په دې طریقه باندې مونږ را معلوم کو د نمبر اف پارټیکلز در معلومولو لپاره به مونږ سیمپلی دا شارټ کټ یوز کوو په اسانه باندې موږ دا ام سی کیوز سالو بل یو ام سی کیوز ما ولیکو چې څونه فارمولا یونټس په موجود دي په 125 ګرام اف هایډریټډ کاپر سلفیټ یو سپیشي موږ راکړی دا هایډریټډ کاپر سلفیټ دا موږ ته ماس ګیون دی 125 ګرام وای په دې کې با څونه فارمولا یونټس موجود دي نو ګورئ بیا د نمبر اف پارټیکلز ام سی کیوز دي ګورئ the number of particle را معلومولو د پاره ټریک څه دی n multiply by ایوګاډرو نمبر او multiply by e اوس ګورئ دا کاپر سلفیټ ډاټ 5 واټر دا چې دی دا یو سنگل فارمولا یونټ دی اوس ګورئ نو انټیټیز په دې کې څومره راغلل 1 راغلل او n چې دی دا ایوګاډرو نمبر دی اوس ګورئ نمبر اف مولز مونږ ته راکړی دی ماس او دلته په فارموله کې نمبر اف مولز پکار دي نو دلته به مونږ اول نمبر اف مولز را معلوم کو ګورئ دا مونږ په سمال n باندې ډینوټ کوو نمبر اف مولز دا برابر دي د ماس ان ګرام ډیوایډ بای مولر ماس نو ګیون ماس مال راکړی دی 125 او مولر ماس چې دی نو دا به زه په خپل را معلوموم ګورئ دلته کاپر سلفیټ ته
نو د کاپر ماس څونه دی 64 د سلفر ماس څونه دی 32 او د 4 اکسیجن نو 4 ملټیپلای بای 16 اوس ګورئ 5 واټر دی نو د یو واټر ماس څونه دی 18 نو د 5 پشي 5 ملټیپلای بای 18 نو د دې نه به راشي 19 او 64 سره چې زه 32 8 کم او 16 4 زره دې نه راځي 64 دا چې تاسو 8 کوئ 4 2 6 4 10 7 3 10 او 16 160 او د دې سره چې تاسو 98 کوئ نو د دې نه به راشي 250 اوس ګورئ په دې ځای کې راغی 250 اوس دا ویلیو دا 250 د 125 ډبل دی 125 1 ځا او 125 2 ځا 250 نمبر اف مولز دلته څونه رالل 1/2 یا دلته زه داسې لیکلی شم چې 0.5 ملټیپلای بای اوګاډرو نمبر او انټیټیز په دې کې دي 1 0.5 سره د اوګاډرو نمبر ملټیپلای کوي نو دا به شي 0.5 ملټیپلای بای 6 دا ویلیو به هاف شي نو دا به شي 3 ملټیپلای بای 10 ریز ټو د پاور 23 دونه فارمولا یونټس په موجودي په 125 ګرام اف هایډریټډ کاپر سلفیټ کې خو یو بل MCQs ما لیکلی دی دا لاندې سپیشیز موږ راکړي دي او د هغې ماسي د هر یو ماسي موږ 4 ګرام راکړی دی وایي په دې اپشن کې د کم یو سپیشي چې په دې 4 ګرام ماس کې به زیات نمبر اف پارټیکلز موجود دي وګورئ یو راکړی 4 ګرام اف لیتیم بل راکړی 4 ګرام اف Cl2 بل راکړی 4 ګرام اف هایډروجن او بل راکړی 4 ګرام اف واټر نو موږ ته به د زیات او د لږ نمبر اف پارټیکلز پته د نمبر اف مولز نه لګي چې څونه نمبر اف مولز د سپیشي لپاره سیواول نو په دې کې به دونه زیات نمبر اف پارټیکلز موجود دي که 1 مول دی نو 1 ایوګاډرو نمبر پارټیکل موجود دي که 2 مول دی نو 2 ایوګاډرو چې څونه نمبر اف مول سیوا کیږي نو اقصی به سره نمبر اف پارټیکل سیوا کیږي نو ګورئ موږ به د هر یو سپیشي لپاره نمبر اف مولز را معلومو ګورئ دا په دې کې یک څه کیلکولیشن نشته خو زه تاسو ته سمپل میتھډ لیکم ځکه چې د ټول ګیون ماس سره سیم دی ګورئ د لیتیم د ګیون ماس په هر یو کې 4 دی د لیتیم نمبر اف مولز څنګه را معلومو نو ګیون ماس ډیوایډ بای مولر ماس او د لیتیم ماس چې دی نو هغه دی 7 نو یو راغی 4 ډیوایډ بای 7 بیا چې دی نمبر اف مولز اف Cl2 زره معلومو ما نو ګیون ماس 4 دی او د Cl2 ماس چې دی هغه دی 71 بیا هایډروجن دی نو نمبر اف مولز اف هایډروجن به برابر شي ګیون ماس 4 دی او د دې چې کوم مولر ماس دی نو هغه دی 2 بیا دی 4 ګرام اف واټر نو نمبر اف مولز اف واټر چې موږ را معلومو نو دا به سره راځي دا به راځي 4 ډیوایډ بای 18 اوس ګورئ دا نامینیټر والا ویلیوز چې دي دا ټول سیم دي چې څونه د ډینامینیټر ویلیو سیوا کېدله نو دونه چې په ریزلټ کې چې موږ ته کومه ویلیو میلاویږي هغه به موږ ته کمه میلاویږي نو اوس تاسو په دې اپشن کې وګورئ چې د کم یو ډینامینیټر والا ویلیو کمه وه نو د هغه انسر به صحیح د هغې ریزلټ په موږ ته سیوا میلاویږي نو ګورئ یو د 7 بل د 71 بل د 2 او بل د 18 نو که دا 2 والا ویلیو د ټولو نه په دې نور ویلیوګانو کې څه ده کمه ده نو د دې ریزلټ چې کوم انسر راځي نو هغه به سیوا وي نو د دې لپاره به نمبر اف مول صحیح سیوا وي نو په 4 ګرام اف هایډروجن کې به صحیح زیات نمبر اف پارټیکلز په دې کې موجود دي او دغه زمونږه کریکټ اپشن دی